یو ځل بیا مو هر کلی کوم د دندې لپاره تاسو خو پرې پښتونخوا کې چې زه به چېرته درلم پرې مشاعرو کې به ګرځېدی اوس په پښتونخوا کې هغه مشاعرې کېږي ځې ته چېته او بالکل کېږي مشاعرې هغه سې عوامي مشاعرې په سونو خلک چې راجمع هغه شانتې معیار خو یې نشته ښه ځکه چې هغه خو حالات هم ښه وو او تاسو ته یره تره نه وه یره تره نه وه لکه تاسو سوزه دا اوس هم وایم چې موږ به سوابیا ته کومې مشاعرې له لاړو نو هغه به داسې مشاعره وه چې هغه حیثیت اوس یو جلسم نشي پیدا کړی ډېر ولس پو کنه او تقریبا چې ماسخوتن مانځه نه پس په شروع شوله نو تقریبا بانګونه به پکې وویل شو ور خبا د شاعرانو به لمبر لا نه راغلی هغه خو ډېر لوی معیار یې لرو اوس خو خلکو مشاعرې مخصوص کړي داسې دي چې یا په یو منځای کې کوي یا پریس کلب کې کوي یا کړه چا اجره مې په هغې کې او یو خو رسې وخته پورې وي یو نشي سي یا د ماسپښین د مانځه نه پس وي او یا کړه سهار د اتو بجو نه شروع شو نو زیات نه زیات د دولسو یوې بجې پورې وي د پښتانه زلمي را په کالجونو سکولونو کې چې کوم لکان سبق وي اکمل په پتاه چې په بس کې ویني په لار دی ویني په بازار کې دی ویني هغه احترام او هغه عزت ته شاعر په ستا ته درکې سبق خیال نو چې څوک مو پیژني نو خو خامخا ته پوس را نو کی خه چرا زما نوم واخلی چې تاسو هغه یا زه ته ام آو بیا بل مرګری ته وای چې دا اکمل صاحب دی شاعر دی کتابونه لیکلي دي مونږ لوستي دي او شعرونه او ته بعضی کسانو ته یادنګي نو بعضی کسان خو پکړیر داسې شته چې احترام شته او خامخا پښتو هم لوستل کنه نو ته څه فکر کوې چې پښتنو دا کوم ظلمي کوي د خپل جیب سره تړلې او کوي خپل جیب نه شو کیږي شي وي د خپل شعر سره ادب سره شاعر سره خپل نرمن سره مینه شته او کنه شته نو دا اصل کې خدا د علاقو سره منسره ده چې کوم علاقو کې لکه ماتمخ کې تاسو تارته کو چې تاسو دغه نه بدنور علاقو نه زیاته متاثرې دي شعر ادب په اواله و داغه نه وی کول زموږ نړیر مخ کې وی او اوس خو نو میډیا را لاله دی خو ما په خیال چې خپل دا سوچ کوم چې زوم چې دا شاعري زموږ د خلکو نه یې رنه کی نو تاسو اکمل ما په خاطر به موږ مشاورو لرلو تاسو په یو کټ کې کتابونه خو د پښتو کتابونه باندې ځان سره کړو بنډاري راوړو او خبر خرصول اوس چې ته مشاعرو ته څه کتابونه اوسې نو دا کتابونه تانه صرف شاعران ادیبان اخلي که عام پښتانه یا زلمی لږی کتابونه اخلي د کې د بیل بیل عقیده دغه بیل بیل علاقه تا بیا زیات تاسو کوم ځای کتابونه ډیر خرڅی کې دا او ما په خیال خو تاسو ته پته ده چې ثوابه کې خو ډیر کتابونه خرڅی کې زمون ها بیا ور سره بونې رم اوس نن سبا ډیر خ کتابونه اخلي خو معیاري کتابونه او اخلي ها او تاسو سم معنی کوي او د داسې شاعرانو تاسو کې چې هغه ډیر ښه معیار تر رسیدلی شاعرانو کلیاتي وی شعرونه وی کنه نو کتابونه سم خلق اخلي لکه چې زه کم مشاعرې لیا پروګرام نه تلم نو ته مایوس نه راغلی لکه چې هغه خلق وی کنه بیا زه چې خپل کلام وو نو بیا خو خامخا خلق راشي د دې میاشتې نه ورته 13 میاشتې په یو شتم تاریخ په سواد کې یو لوی مشاعره وو او کتلې وو چې افغانستان نن خلک راغلي او کویټ نه کراچۍ نه او ما ستال غړولې وو بیا غملګری ته ما وو چې زما کله زه ما ستر ته غواړم نو غواړم چې دوه درې شهران لګ پاتې نه لګیاوې نو ما بوزای لکه چې زه خو یو دم نشم تلې چې ما خپل کلام واورو نو بیا مې اعلان هم دا وکړه چې ما د پښتو کتابونه راوړې دي که څوک لې راځي او که څوک اخلي په پښتو مېن که څوک نو هغه دی واخلي خو په قیمت باندې اس نه ها نو هغه ډېر زیات خلک راغی ها او ډېر ډېر کتابونه زمانه واغستل شکر دا خره چې پښتانه په خپل جبه لا مېن دي کوشش دا وشو تاریخي تور باندې چې پښتنو د خپل جبه واغستې شي خو خلاص تاسو شان شاعران ادیبان چې دا پښتانه زلمی یا مینه دی خپل جب سر رپی دا کړ اکمل بابا سر عمر وی چې عمره مشاعری ته تل ویل مشاعرو د سلسله کې بیا ځان ورګټ کړ نو دغه دور کې چې کله مونږ تا تمار دو کوچ عوامي شعري ور دغه کتابونو کې خمات بدري کتابونه نورم چاپ کړی وو ها لکه یو سو ګلونه مړم به یاد کو بیا یو ولې ونه بل واجب پیغام د کې چار بیت و غیره وي خو پاول زلدا سي مونږ کاټلنګ کې مونږ مشاعره کېدا چاغه دا پاول کلمان دما لیدلې ونو شاه منصور تاسو به لیدلې او غالبا چې پزلیاق ممتاز لاله هغه زموږ مشر وړي نږدې دا زموږ یو مرګره او هغه سره کراچۍ کې پاتې شو ګل رازق چشتي مرحوم خدای دی وبخي دواړه د خدای وبخي هاو هغه سره ډېر تعلق او هغه مشاعره لراغلې وو او مشر ملمو
دا روایت خودو نه نو چې دا مشر ملمه د خو صدر وو نو هغه مشاعرې لزم تلی وم او ما هم پکې خپل کلام واوره وو د هغه نه بیا سلسله شروع شوه چې هغوی یو جرګه شور جوړه کړل د هغې صدر ګلنازیب چشتي وو نور ملګري مو سره وو او په هغه وخت کې الان کې زما عمر کم وو خو هغې مشاعرې ته پیاده تلم ځکه چې د لګاډو ماډو د دې مشکلات ډېر وو او زمونږ د جمعې په ورځ میله وي نو هغه مشاعره هم اکثر که هغوی په میاشت کې کول هغه اجلاس نو د جمعې په ورځ به وو خدای ته ووایه تا کلام وایي زما چې خبرې به کوو یو کلام کې دې راته ویلو خبرې مینوال به په تمه وي بیا به خبرې ورپسې بیا یو کلام راته ووایي غزل به راته ووایم چې څه دې خوښ یې هغه وایي ستا په خوښه به نن به ټوله ستا خوښه کوو مهرباني دا غزل دی چې ارشاد دا د اوس نه نه دا د پخوا نه مجبوري نه دا غږ کول نه شم د حیا نه مجبوري نه دا دې غږ زاب ته ګورا پرې خبرې ته دې وړایم دی غزات ګورا پر خبرې ته دیولایم اے زما د زړه د کلی خان مجبوری می دا دا د اوس نه نه دا د پخوا مجبوری می دا پیټ چپ سردا تم تنو الزام ونم پیټ چپ سردا تم تنو الزام ونم گران د خسوکړما گران مجبوری می دا گران د خسوکړما گران مجبوری می دا پخو کې خودتا پزخمونو سمې غمنا پخو کې خودتا پزخمونو سمې غمنا زان درا نه ایرک خپل زان مجبوری می دا زان درا نه ایرک خپل زان مجبوری می دا کلا کلا داسې کیفیت پما شچې کلا کلا داسې کیفیت پما شچې شین شم پژړا کې د خندان مجبوری می دا شین شم پژړا کې د خندان مجبوری می دا ما در سره سم سپین ګری ځان وړو کې کړې ما در سره سم سپین ګری ځان وړو کې کړې اې دل ونی اکمل جانا مجبوری می دا داد اوس نه نه دا د پخوا مجبوری می دا واو ډېر ښه نو دې سره کتونکو یو لنډه شانته ماخلو موږ سره اوسئ ډېر زر بیا راځو